Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear student. MDCAT course, chapter Support and Movement. Question number 4. Explain the ultrastructure of skeletal muscles. Skeletal muscle origin that the mesodermal tissues na شوی دی او د skeletal muscle دا خصوصیت دی چې دا کلم په دی باندې موږ کار کوو دا chemical energy mechanical energy ته convert کوي بل د skeletal muscle دا خصوصیت دی چې په دی باندې موږ یو fine object یعنی یو small object اوچتولی شو او په دقه مسل باندې یو heavy load موږ هم اوچتولی شو خو کله چې دا کار کوي نو دا مسل ډیر زیات زر ستړي کیږي دا پکې یو بل ریزن دی اوس کو structure of the skeletal muscle وګورئ نو skeletal muscle کې موجود دی مسل بندل په مسل بندل کې دنه بیا دی مسل فایبرز یو مسل فایبر کو ګورئ نو دا یو cylindrical elongated or unbranched structure دی او د دې diameter 10 والا 100 micrometer پورې دی بیا د مسل فایبر چې کوم outermost cover دی کوم membrane دی layer دی د کلیر ته وای sarcolemma په دې sarcolemma کې دنه بیا یو semi fluid matrix portion دی او هغه ته وای sarcoplasm په sarcoplasm کې many nuclei موجود دي او زیاتر periphery boundary ته موجود دي large number of mitochondria پکې هم موجود دي او د دې نه علاوه یو special type of smooth endoplasmic reticulum پکې هم موجود دی چې هغه ته sarcoplasmic reticulum وایي او د کیلشیم سٹور کوي په sarcoplasm کې بیا tube like structures هم موجود دي او هغه ته وایي myofibrils بل خبره دا sarcolemma په یو ریګولر انټرول سره دا د sarcoplasm ته ډیپلی دنه پینټریټ شوی دا او یو ټیوب لایک سټرکچرز یې پکې جوړ کړی دی دې ته وایي ټي ټیبیول او ټرانسفر ټیبیول بیا دا ټي ټیبیولز په sarcoplasm کې دنه د sarcoplasmic reticulum cisternae سره کنیکټ شوی دی هغه کنیکټډ cisternae او د ټي ټیبیول لا پورشن دې ته بیا وایي ټرایډ د ټي ټیبیول دا کار دی چې دې په ذریعہ نرز امپلس دنه د مسل فایبر ته زی او sarcoplasmic reticulum ته رسیږي چې دا هغې نه کیلشیم آین ریلیز بیا کیږي د مسل فایبر کلر کو تاسو ګورئ یعنی د غوښې کلر کو تاسو ګورئ دا ریډ ان کلر وي د دې ریزن دا ده چې په دې کې مایوګلوبین پروټین موجود دي کوم چې اکسیجن سټورینګ یونټ دي د دې نه علاوه په دې مسل فایبر کې لارج اماونټ اف ګلایکوجن هم سټور وي بل خبره په دې sarcoplasm کې کو تاسو ګورئ دې کې دا سمال ټیوب لایک سټرکچرز دي او دې ته وایي myofibrils myofibrils څنګه چې ډایګرام کې ښکاري دا contractile elements دي او دا د مسل فایبر په sarcoplasm کې موجود دي او د دې diameter 1 to 2 micrometer دی او appearance ته کو تاسو ګورئ نو په دې کې light او dark bands دي د دې په وجه باندې skeletal muscle چې کوم دی هغه ته موږ striated muscle وایو یا د هغه کوم appearance دی هغه stripped appearance دی بیا په دې myofibril کې چې دا کوم light bands دي د دې په منځ کې یو central line دی هغه ته وایي Z line د دوو Z lines په منځ کې چې دا کوم region راځي دې ته بیا وایي sarcomere دا contractile unit دی د skeletal muscle دا functional او structural unit دی ته ویل شي ځکه په دې کې ټول properties د skeletal muscle موجود دي یو sarcomere دا د دوو فیلمنټس نه جوړ شوی دی thick او thin filaments په دې ډایګرام کې ښکاري thick filaments او thin filaments بیا دې کې مختلف regions دي لکه هغه regions چې په هغه کې صرف thick filaments راځي لکه دا یو region دې ته وایي H zone بیا د H zone په دې mid portion کې یو line دی او دې ته وایي M line یا median line دې چې کوم دی دا H zone دوه پورشنو ته bisect کړی دی بیا هغه پورشن چې په کوم کې thick filament هم راځي او سره thin filament هم راځي دې ته وایي A band بیا هغه region چې په هغه کې صرف thin filaments راځي دې ته وایي I band
بیا د آئی بینڈ چې کوم سینٹرل ریجن دا دیتا وی زد لائن. ایک بات یاد رکھنا ہے آئی بینڈ چې کوم دی دا آئسوٹروپک دی، مطلب دا دی چې په دې باندې د ډیفرنٹ اینگل نه لایټ پاس شي نو دا هغې په اینگل کې بس فرق نه راځي، ایکولی پاس کیږي. خو دا تھک فیلمنٹس یعنی دا اے بینڈ چې کوم دا ان آئسوٹروپک دا، مطلب دا دی چې د مختلف اینگل نه په لایټ پاس کې نو د هغې په پیسج کې به چینجز راځي دا لایټ په پیسج کې. سو دے آر ان آئسوٹروپک. په سرکومیر کې دو قسمه مایو فیلمنٹس دی، یو تھک مایو فیلمنٹس دی او یو تhin مایو فیلمنٹس دی. تھک مایو فیلمنٹس څنګه چې تاسو په ډایګرام کې ښکاري دا د 300 مایوسین مالیکول نه جوړ شوی دی او د دې ډایمیټر دی 16 نانومیټر. بیا یو مایوسین مالیکول چې کوم دی د 6 پولی پیپټاید چین نه جوړ شوی دی او هغه داسې ارینج شوي دي چې د هغې یو ټیل پورشن ده او دو پکې ګلوبیولر هیډ موجود دي. تhin فیلمنټس دا دویم فیلمنټس دی د مایو فیلمنټس ټایپ دی کوم چې په سرکومیر کې موجود دی او د دې ډایمیټر 7 to 8 نانومیټر دی او thin فیلمنټس دا د دریو پروټین مالیکول نه جوړ شوي دي. تاسو په ډایګرام کې کتی شئ دا بلیک کلر دا 18 فیلمنټس دي، دا ریډ کلر چې کوم دي دا ټروپومایوسین دي او په دې ریډ کلر باندې چې دا درې پولی پیپټاید کمپلیکس اټیچ شوي دي دا دی ټروپونین. فرست کمپوننٹ دی 18 دا دو پولی پیپټاید چینز دي او دا انټرټویسټډ بیډډ چینز دي او دې نه چې کوم دي د thin فیلمنټس کور جوړ شوی دی او یو خبره یاد ساتئ چې په دې باندې مایوسین بانډینګ سایټ موجود وي. دویم کمپوننټس د thin فیلمنټس او ټروپومایوسین دی، دا هم دوه سټرینډ دي د پولی پیپټاید چین او دا سپایرلی ارینج شوي دي اراوند د اکټین پروټین. او کله چې سکلیټل مسل په ریسټ فارم کې وي نو دی چې کوم دی مایوسین بانډینګ سایټ یې بلاک کړي وي کوم چې په اکټین فیلمنټس موجود دي. دریم کمپوننټ دی ټروپونین، دا د دریو پولی پیپټاید کمپلیکس نه جوړ شوی دی او دا د ټروپومایسین سره اٹیچ دي او په دې کې کیلشیم بانډینګ سایټ موجود دي. I hope you students have got a lot of ideas from my lecture. Thank you very much. Allah Hafiz.